الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون صدق الله العظيم وإذ قلتم او هر کله چې تاسو وویل یا موسی اے موسی لن نصبر مونږ به هرگز صبر نکو علی طعام واحد په یو قسمه خوراک باندې فدعو پس دعا وکا لنا زمون د پاره ربک د خپل ربنا یخرج لنا چې پیدا کی زمون د پاره مما تنبت الارض کم سيزونه چې راټوکی سمګه من بقلها لکساگ وقثائها او بادرنگ وفومها او غنم وعدسها او مسور وبصلها او پیاز قال موسی علیہ السلام او فرمائل اتستبدلون آیتاسو اغستل غواړی الذي اغشی هو ادنا چې هغه معمولی دی بالذي په بدله د هغې کې هو خیر کم چې غوره دی اهبطو نو بیا لاړ شئ مصرا یو ښار ته فإن لکم پس هلته به وي ستاسو د پاره ما سألتم کم چې تاسو غواړئ وضربت او مسلط کړی شو واچولې شو علیهم په دوی باندې الذلت ذلت والمسکنه او محتاجی وباء او غی اختشل بغضب من الله دا الله تعالی په غضب کې ذالک بانهم دا په دی وجہ چې غی کانو یکفرون انکار یکولو بآیات الله دا الله تعالی دا آیتونو ویقتلون او وجلب النبیین پیغمبران بغیر الحق پنا حقا ذالک بما دا په دی وجہ عصوا چې هغه نافرمانی وکړه وکانو یعتدون او حد نبا زیاتیدل د سوره بقره وم نمبر رکو دې ځای کې مکمل شو
شپږمې او اومې رکوع کې الله جل جلاله بني اسرائیل باندې چې کوم انعامات وو د هغې تذکره وکړه او ورسره د هغې باندې د الله د طرف نه چې کوم سزا او عذاب نازل شوی و د هغې تذکره راغله. شپږمې رکوع کې د وہ انعاماتو وہ احساناتو تذکره وا الله تعالی په بني اسرائیل کړی او ورسره یو عذاب په آخري آیت کې ذکر شوی رجزا من السما د اسمان نه عذاب نازل شوی چې مفسرین د هغې تفسیر طاعون په شکل کې کړی دی چې طاعون بیماری پې راله او په یو ماسپښین کې او یا زره کسان یې اجل ته مرګ ته حواله کړ. او اوم نمبر رکوع کې یو انعام یعنی اتم نمبر انعام بیان شوی دی او ورسره دویم عذاب هغه چې نن کومه آیت کریمه تلاوت او ترجمه ویلا نو هغه کې موجود دی. وادي طے کې بنی اسرائیل د سزا په طور باندې موجود دی سرګردانه ګرځي او په هغه حال کې هم الله رب العزت موسی علیہ الصلوۃ والسلام د دعا د برکته د سوري بندوبست ولهم کو د خوراک سکاک بندوبست ولهم کو او د چینو د اوبو هم د هغې دپاره بندوبست وکړی شو او دې هر څه کې د دې دپاره هیڅ قسمه محنت او مشقت نه هر څه ورته تیار ملایي صرف د دې نه صرف او صرف یو مطالبه وا چې د الله عبادت کوئ د الله نافرمانی مه کوئ نافرمانه مه جوړېږئ فسادیان مه جوړېږئ د الله نافرمانی دا ځمکه کې فساد دی د فساد ذریعہ او سبب دی. موسی علیہ السلام دا قوم بنی اسرائیل من او سلوا د جنت خوراکونه پې کېږي د چینو تازه اوبس کی رالل موسی علیہ السلام ته چې موسی موږ ټول عمر بس دغه دوه خوراکه کوو دغه من او سلوا به خورو او دغه اوبه به څښو دې باندې خو موږ نه صبر نه کېږي موږ ته خو هغه د مصر د ځمکې هغه خوراکونه را یادېږي بقلها د ځمکې هغه سبزي هغه ترکاری هغه ساگ او دغه شانتې تازه بادرنګ او فوم دو معنی راغلی دي یو اوږې سره یې کړې ده معنا او دویم د غنمو یعنی هر قسمه اناج پکې هم راغلی او د ځمکې پیداوار یعنی اوږه پکې هم راغلی او دا شانتې د مسورو مونږ ته ډېر یاد راځي او دې سره سره پیاز یعنی د ځمکې هغه پیداوار مختلف قسمونه چې دي هغه دی بیان کړ چې دا څیزونه زموږ را یادېږي مونږ له خو د دې بندوبست موسی علیه السلام ډېر حیرانتیا سره او تعجب سره ته تپوس وکړ عجیبه خلک یې تاسو ښه شی پرېږدئ اوچت شی پرېږدئ او ادنا او معمولی شی اختیاروئ د الله د طرف نه چې تاسو باندې راوریږي نه پکې څه محنت شته نه کوشش شته نه منډه تړه شته مړه ځان دي نه هغه هم تا نه منډه نه وایي ته لس نیسې لس واړه درته ودرېږي او چې څومره خورې نو هغې کې هم ستا باندې څه پابندي نشته او د خوږو انتظام یې دله هم کړی دی ترنجبین راځي هغه چې څومره ته خورې خوره او ته د هغې په مقابله کې د ځمکې هغه پیداوار چې ځمکه کې کېږي ته هغه څیزونه غواړې بهرحال
موسی علیه السلام دې لپاره سوال وکړ چې یا الله دې دا سيزونه غواړي، نو حکم وشو اهبطوا مصر. زه بیا دا نږدې دا کوم خار دی، مصر مطلب دی شهر، خار، یعنی دې فلانکی خار ته لاړ شئ، نږدې دی تاسو ته، داخل شئ او هلته کې دا هر څه دي ما سألتم، څه چې تاسو غواړئ، دا کم کم سیزونه چې تاسو وشمېرل چې دا زموږ پکار دي، دا هر څه هلته کې الله رب العزت ایښي دي. ځمکه ده، ځمکه اړوئ، هغې کې محنت کوئ، کوشش کوئ او دا سیزونه راوباسئ. خو چونکې دی قدم قدم باندې نافرمانی وکړه، دا الله رب العزت حکم یې رستو کړ او خپل منمانی خپل مرضی هغه چلول کوشش وکړ، نو الله رب العزت دی باندې عذاب په کوم صورت کې نازل کړ. درې ټکي راغلي دي، الذله والمسکنه وباء بغضب. الله رب العزت په دی باندې ذلت، خواری، رسوائی او دې سره سره مسکنت یعنی محتاجی، ناداری، فقر، دا سيزونه. وباء بغضب من الله، او الله تعالی په خپل غصه. پړمبي صورت کې مونږ وې غیر المغضوب، یا الله هغه خلکو لار نه مونږ وساتي چا باندې چې ستا غصه شوی ده، هغې نه مراد یهود. نو دی باندې دا ذلت او محتاجی نبی علیہ السلام په زمانہ کې هم یهود په مدینه منوره کې ځان له یو مقام لره، بیا هغه وخت هم رالی چې د مدینې نه بې دخل کړی شو، مدینې نه وشړل شو، خیبر ته وشړل شو، او بیا داسې وخت هم رالی چې د خیبر نه هم وشړل شو، او داسې هم یو قبیلې باندې حالات راغلي دي چې هغې کله غداري وکړه مسلمانانو سره، نو د هغې قبیلې هغه ټول خلک چې هغه کلی کې بند وو، د هغې د ټولو د قتل فیصله وشو. او دی چې کوم ځای کې هم اوسېږي، مسلمان ملک کې یي، نو دی به جزیه او ټیکس ورکوي، د دی حیثیت به د ذمي، یعنی د مسلمانانو د کم درجې د شهري د دی به حیثیت. او نن هم تاسو دنیا کې وګورئ، ټولو کې زوړ مذهب هغه یهودیت دی. یعقوب علیہ السلام اولاد ته بنی اسرائیل ویل شي، د هغې یو زوی و، د هغه نوم یهوده و، د هغې یهوده په نوم باندې مخکې چې کوم شاخ را روان، دا ټول دی ته ځان ته یهودي وایي. دی کې په زرګونو پیغمبران راغلي دي او ټولو کې زاړه دي. عیسائیت دی کې ډېر وروستو راغلی دی، بالکل اخیری کوم پیغمبر و عیسی علیه السلام، د هغه منونکي هغه عیسایان، او بیا د هغې نه هم 600 کاله بعد نبی علیه السلام راغلی دی، او هغې محنت سره بیا مسلمانان دنیا کې راوچت شوي. نو ټولو کې زوړ مذهب نن دنیا کې آبادی وګورئ، نو ټولو کې زیات عیسایان دي او مسلمانان دي، او یهودیت لغونده کې دی کې که څه خلک مالدار ای نو هغه په دې خبره کې نه راځي. ولی چې دلته کې سوره آل عمران کې الله تعالی فرمایلی دی الا بحبل من الله وحبل من الناس، چې دې خلکو باندې دا ذلت او محتاجی به مسلط وي. ها بعض خلک الله رب العزت قانون کې رالل او هغه قانون د وجه د دنیا کې څه خوشحالي ولیدا، یو دا صورت کې دی شي، یا حبل من الناس خلکو سره دی صدا سے تعلق وساته چې د هغه تعلق د وجه دنیا کې دی ته څه مقام ملاو شي. ګینه د الله د طرف نه دا اټله فیصله ده چې دی خلکو دومره نافرمانی کړی دي چې دی باندې محتاجی او مسکنت او د الله غضب به همیشه همیشه. نو بحبل من الله نه څه مراد دی؟ زنانه شوې، ماشومان شو،
یا هغه نیک یهودیان چې اوس هم د الله عبادت کوي نو هغه په دې کې ناراضي یا حبل من الناس نه څه مراد دی هغه خلک چې مسلمانانو سره د صلح سره معاهده کړې ده د روغې سره معاهده یې کړې ده یا عیسایانو سره یې کړې ده او د هغې په وجه هغه دنیا کې قائم دي لکه د اسرائیل دا وړوکې غونډه کې ملک دی خو دې سره مرسته د چا ده د امریکې ده او د برطانیې ده که هغوی ته نه لاس راخکي نو دی خو بیا خپله نشي قایم اوسېدی نو ګوره دومره زوړ مذهب والا په دنیا کې محدود غونډه کې دی خپل یو سټیټ او ریاست هم په خپله نشي قایمولی او مسلمان الحمدلله 62 اسلامي ملکونه دي عیسایانو بېشمېره ملکونه دي نو دا الله رب العزت په دې آیت کې فرمایلی دي چې دوی باندې ذلت او مسکنت محتاجی او د الله غصه ده وجه ورته هم الله تعالی مخې ته ولیکله ولې کانو یکفرون بآیات الله د الله د آیتونو د الله د نښو دی انکار کړی دویمه خبره ویقتلون النبیین پیغمبران دی ډیر قتل کړي ډیر شهیدان کړي بغیر الحق ناحق پیغمبر خو اسم په سم لار دی په حق لار دی هغه قتل خو اسم ناجایز دی بغیر الحق نه څه مراد دی دا صرف تاکید د پاره راغلی چې دا داسې غلط او خراب خلق دی دی باندې د الله غصه اس نه ده دی اس پیسه پیغمبران وجلی دي او حدیث شریف کې راځي نبی علیہ السلام فرمایلی دي چې آخرت کې به ټولو کې سخت عذاب هغه کستوي چا چې یو پیغمبر وجلی یا د پیغمبر د لاسه قتل شوی یا خو پیغمبر شهید کړي یا داسې یو کس چې پیغمبر په هغه باندې گزار کړی دی او دغه کس قتل شي نو دا دوه کسان د الله شدید عذاب کې به مبتلا او درېمه خبره ذالک بما عصوا دوی به نافرمانۍ کول قسمه قسم نافرمانۍ مخې ته دا ټول تذکره د دوی اوس را روانه وکانو یعتدون کومې پولې الله رب العزت دوی دپاره به وتړلې کوم حد به یې وله مقرر کړه چې دا به نه کوي نو هغه حد به دوی مات کړ هغې نه به تیر وته هغه حد به یې کراس نو ځکه الله تعالی په دوی باندې دا خپل عذاب دائمی مسلط الله تعالی دې مال تاسو له ټولو مؤمنانو له په قرآن او سنت خیر الانام باندې عمل کول توفیق راکړي ترجمه به ووایو وَإِذْ قُلْتُمْ او هر کله چې تاسو وویل یا موسی اے موسی لن نصبر مونږ به هرگز صبر نکو علی طعام په خوراک باندې واحد یو قسمه فدع لنا پس دعاؤک زمونږ دپاره ربک د خپل ربنا یخرج چې پیدا کی لنا زمونږ دپاره مما اغس تنبتو چراخیجی الارض دزمکنا من بقلها لکساگ وقثائها او بادرنگ وفومها او غنم وعدسها او مسر وبصلها او پیاز قال موسی علیہ السلام ویل اتستبدلون آیا تاسو اغستل غواړئ الذي اغا هو ادنا کم چې معمولی دی بالذي په بدله د هغې کې هو خیر کم چې غوره دی اهبطو لاړ شئ مصرا یو ښار ته فإن لکم
التبویستا سود پارا ما سألتم کم چتا سو غواړی وضربت او واچول شو علیہم بدوی باندې الذلت ذلت والمسکنت او محتاجی وباء او اغی اختشول بغضب بغضب کی من اللہ دا اللہ ذالک دا بأنہم بدی وجہ چی اغی کانو یکفرون انکار کولو بے آیات اللہ دا اللہ تعالی دا آیتنو ویقتلون او قتلول بی النبیین پیغمبران بغیر الحق فناحق ذالک دا بما پدی وجہ عصو چاغینا فرمانی اکڑا وکانو یعتدون او حد نبزیاتی دل وما توفیقی الا بالله